قرآن په حفاظت کې وساتي او دا کوم ختم وشو دا کوم ماشومان دي دا ټول د قرآن حافظان عالمان جوړ کړي با عمله جوړ کړي خپل دین دپاره قبول او منظور وګرځي طالب دا خوند کا زندگی دا طالب دا خوند کا زندگی دا طالب دا صرف مزرنوں کے ملگرو بس رضائے الہی دا خوند کا زندگی دا طالب دا خوند کا زندگی دا طالب